پاپ د عراق په شمال کې دغې ناحیې لیدو ته ورغی چې عیسویان پکې اوسیږي او په 2014 کال کې د داعش تر حملې وروسته تښتېدلي او اوس ډېر محدود شمیر کې بیرته خپلو کورونو ته ستانه شوي. پاپ تر دې وروسته په اربل ښار کې یوې لویې غونډې ته وینا کوله. اربل د کردانو خودمختاره سیمه بلل کیږي او تمه وه دغې وینا ته یې تر 10,000 خلک ورشي. هغه په مسل کې د داعش په ضد جګړو کې د څلورو کلیساګانو د ورانېدو او د وژل شوو لپاره د دعا کولو وروسته وویل په عراق کې د ګډ سوله ییزه ژوند غوښتنه کوي. الیویامو له نوستې وچې پرېګیرا دیونی پوتنته. نن موږ د لوی خدای نه په وسلوالو نښتو او جګړو کې د ټولو وژل شویو او زیانمن شویو لپاره دعا کوو. د جګړو او دښمنیو غمجنه نتیجه ډیره څرګنده ده. دا څومره وحشتناک کار دی چې دا هیواد چې د دریو مدنیتونو ځانګو ده د دا ډول وحشي حالت سره مخامخ شوی دی چې د عبادت لرغونی څلی او ځایونه یې ړنګ شوي او په زرګونو خلک چې مسلمانان، عیسویان او یزیدیان دي د ترهګرۍ او نورو وسلو په جبري ډول بې ځایه او وژل شوي دي. هغه په جلا توګه د عراق د یزیدی اقلیت باره کې یادونه وکړه چې د داعش ډلې لخوا په ډله ییز ډول وژل شوي، تختول شوي او ښځې یې د جنسي تیریو دپاره د داعش لخوا نه ساتل کیدلې. په هر صورت نن موږ خپله عقیده بیا څرګندوو چې ورورګلوي تر تربګنۍ ډېره ښه ده، ځکه دا ډول هیله تر کرکې ډېره پیاوړې ده، یعنې سوله تر جګړې ځواکمنه ده. د اربل ښار ته د پاپ ته رسېدو او زرګونو خلکو ته وینا کولو ته په لاره د امیر عبدالاحد په څیر خلک ورته د خپل 15 کسیزه فامیل سره په ډیره مینه هرکلی ته ولاړو. تر اربله زموږ زړونه تر پښو مخکې تپیږي او د لیدلو تلوسه لري. زموږ اولادونه د څو ورځو راهیسې کلیسا کې وو او دعاوې یې کولې. طبعا بې له شکه چې د احساس څرګندول له حده وتلی دي. دا لومړی ځل دی چې موږ په وینو او مخامخ به یې دعا اورو. عراق ته د پاپ فرانسیس دا څلور ځنه سفر چې اربیل یې وروستی تمځای دی په دې مقصد شوی چې په عراق کې د اقلیت عیسویانو روحیه لوړه کړي. شاوخوا 20 کاله پخوا په دې ملک کې د عیسویانو شمیر تر 1.5 میلیون رسېدو، خو اوس پکې تر 300,000 پاتې دي او اکثریت یې لا هم غواړي له دې هېواده ووځي، ځکه دوی داسې حالت ویني چې شیعه وسلوال او ځینې مخفي یاغیانو لخوا ورته لوی تهدیدونه پیښېدونکي دي. سید سلیمان شاه، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنګټن.